ټول په لور لار او بر افغان وطن کې سي څنګه د پښتون کلچر ډیل منځل کړي تاسو لیدلی تا لیدلی دا سیدا ټیم په بوري پونتون سولې پښتونخوا کې هم د کلچر ډیل منځل کړي موږ ودی نړۍ ته ورشکار کوو ټول دنیا ته دا واضح پیغام کوسي پښتون یو پرامن کوم دی دوی د تعلیم له لارې د خپل کلچر او د خپل میهمان نوازي ثقافت له لارې دوی ورشکار کوي سیدا یې د شتګرد نه دي نسبل داسي غلط کار کړی دی دغه ثابت کول د پاره ما د نن د دایا لورلای یونیورسيټي ته خپل خور را سره وسلګي د شایسته خپل واک دغه د 23 سپتمبر د پښتون کلچر ورځ ده په دې ورځ باندې موږ د پټکی او جامع چکه میا چودا خاص سیمبولیک وی او د زنګړتیا په د ښکارکولو په حساب باندې خو په پښتون کلچر کې ډیر د شیان دي لکه پښتون ولی او زموږ شکم د رین سین د زوند د کولو ستریکی دی هغه هم په پښتون ولی کې راځي په دې کې د کتاب لوستل د شخصي ازادي چمور ټولې زنګړې ازادي د شزي د فار د نر د فار د ټولې د پښتون کلچر برخه ده نو په دې ورځ موږ کوشش کړی دي چې د پښتانه کلچر هر شای ون منځو نن د کلچر ورځ کوم د بوري کمپاله غوندونه او پښتو ملګر دوی په ګډه سره لمانځل کېږي.